باجوړ چودنې سره مزله چودلې ډېر لیمان شهیدان پکې ځوانان شهیدان د پښتونخوا په خوره بیا کربلا جوړه ده ای ګورې مرم ورپسې ای زهر خورم ورپسې ماله بچې راولئ ماله مې زوی راولئ اخون بستا غمونه په قلم نه لیکم قلم لمبه چې نه شي چرته کې ورونهږي سلامونه احترامات ملګرو صدیق پریده ما او پسنګ کرا سناس ملګری ډیر خو غرور دوست کبیر خون سیب چې تاسو به ډیر زیات په دې سوشل میډیا کتلی وی د شاعری او خاص کر د جمعیت ملګری به اکثریت کبیر خون سیب پیجنی د یو د ختم نبوت په حق لباندې یو نظم او ډیر زیات مشهور شوی وو نن بیا راغلی کبیر سیب ته مونږ چې کسن نوې سی لیکلی وی دغه د باجوړ په شهیدانو یا داسې د جمعیت په حقله د مولانا صاحب په حقله یا نور داسې د دین علاوه څه غزلې نظمونه ورسره چې هغه تاسو ته ډالۍ کړو تاسو ته خوند او مزې واخلئ خو مینهوالو د هغې نه مخکې که ویډیو خوند مزه درکړه نو دا ویډیو مخکې ضرور شیر کړئ کبیر خون صاحب په پروګرام کې درته ډیره زیاته مینه او هرکلی وایو السلام علیکم وعلیکم السلام صدیق جانه ډیره مننه دې کوم بار بار راشي او په خیر سره راشي یو جهان مننه کوم چې موږ له دې وخرا کو دلته راغې د پروګرام جوړول یو جهان یو نړۍ مننه کبیر صاحب بس تعارف هم ستاسو سه محتاج نه یې که تعارف ستاسو بار بار شوی دی او ډیر ملګري تاسو پیژني بس غزل څه شی دی راوړی دی مینهوالو ته هغه ورته ډالۍ یو غزل به درته وړاندې کړم چې مونږ په جړا مخته شوي خلک زمونږ په خوله باندې خندا نه راځي دا د نفرت سره پیوست خلک دي د دې په زړونو کې وفا نه راځي څوک چې د بل کور کې تیاره خوروي د هغو کور ته خو رڼا نه راځي مننه څوک چې د بل کور کې تیاره خوروي د هغو کور ته خو رڼا نه راځي ډیر په جړا د دې کوڅو نه تلې اخون په دغه کوڅو بیا نه راځي او یو غزل به درته بلویم چې زموږ خاموشه مینه چرته کې شور ونه کې زه د دنیا یریږم درته پیغور ونه کې نور په دنیا کې هیڅوک په چا غیرت نه کوي سوچې غیرت در باندې پلار ترور ونه کې مننه نور په دنیا کې هیڅوک په چا غیرت نه کوي سوچې غیرت در باندې پلار تر ورور نه کوي دا شی دی تاسو ته ډالۍ وي چې اخون به ستا غمونه په قلم نه لیکم قلم لمبه چې نه شي چرته کې ورونه کې مننه اخون به ستا غمونه په قلم نه لیکم قلم لمبه چې نه شي چرته کې ورونه د باجوړ په چودنه یو نظم دی صدیقه باجوړ چودنه سره مزله چودلې ډېر لیمان شهیدان پکې ځوانان شهیدان په خبت پوه نه وو شو ماشومان شهیدان خنا روا مو وژني کمه بلا مو وژني چې مونږه کړې نه ده هغه ګنا مو وژني خنا روا مو وژني کمه بلا مو وژني چې مونږه کړې نه ده هغه ګنا مو وژني مونږ وفادار د وطن مونږ یو غمخوار د وطن د رب په قهر ووړه چوی غدار د وطن د رب په قهر ووړه چوی غدار د وطن د باجوړ چودنه کې یو ماشوم شهید شو چې ډیر په کم عمر کې و زمیوار د خپل کور په دغه غونډه کې ګولې پاپړ خرڅول چې دا چودنه وشوه او ماشوم هم شهید شو چې کله کور ته روړو نو مور یې چغې والې مور یې غوغا کوله زما بچې یادیږي ما ته مې زوی یادیږي ما له بچې راولئ ای زما زوی راولئ ای ګورې مرم ورپسې ای زهر خورم ورپسې ما له بچې راولئ ما له مې زوی راولئ درې ماشومان د بل کور دې له راوتي وو چې کور کې د مور روژه وه او روژې ماتې پسې تلل د بازار په لورې او روژې ماتې پسې تلل د بازار په لورې دا غونډې ولیدله هر ته ورننوتل چې دا چودنه وشوه دا واړه هم شهید شو د چا سرونه نه وو د چا لاسونه نه وو پلار یې تر دولس بجو څه اندامونه غونډ که هغه یې کور ته یوړل دا مور هم چغې وهي فریاد څه داسې کوي زه روژې ماتې نه کم زه روژه نه ماتوم زما بچي به راځي اوس روژې ماتې راوړي زه روژه نه ماتوم نه روژه نه ماتوم سنا روا جوړه ده په مونږه بیا جوړه ده سنا روا جوړه ده
په مونږه بیا جوړه ده د پښتونخوا په خوره بیا کربلا جوړه ده. خو بس افسوس په دې دی چې پښتون نه یو کیږي او پښتانه قتلیږي. دغه باطله خلک هیڅکله نه غواړي چې دغه وطن کامیاب شي، دا خلک مخکې لاړ شي. مونږ د امن خلک، مونږ جنگ نه خوښوو، مونږ بغاوت نه کوو. د غیر دا حربې به چرته کامیابې نه شي. اخون به دا وایم، صفا صفا وایم، رښتیا رښتیا وایم، دغه وطن زما دی، دغه چمن زما دی، د ازادۍ خلاف دی. دغه خبره واوري، زه یو آزاد ملک یم، زه ازادي هم کوم، زه خوشحالي هم کوم، د هیچ چا نه یریږم، د دنیا نه یریږم. سترګې دې مه راوباسا، نه له تا نه یریږم. سترګې دې مه راوباسا، نه له تا نه یریږم. ډیره ډیره مننه کوم. ډیر ښکلی او ډیر زبردست نظم. امید لرم چې ټولو مینوالو به ترې ښه خوندونه او مزې اخیستې وي. اصل کې دا نظم د شهیدانو په باره کې و، نو که کم ملګرو یې جوړولي د هغې نه معذرت غواړو. خو د هغې په هکله د کبیر اخون صاحب دا یو مینه وه او تاسو ته یې ډالۍ کړه. نو مینوالو دغه ویډیو شیر کړئ، تر بله ویډیو پورې راکړئ. ما ته اجازت، په لوی الله سپارم. وسلام.